السلام علیکم څنګه چل دی ټول خیه جوړ برابر طبیعت مزاج دا لاټو چې کم دی کنه دا دې د وځي مې یو 2 منټه والا کلیپ ډیلیټ کو بس دا پکې دې خبرې کوي او بس خندای مې پکې او غلطۍ مې پکې نوز بس دا سي کار دی کنه چې بس ټایم چې کم دی او بچا دا کنه او روان یو یو زیدا په ټیک ټاک کې مونږ یو ویډیو کتلې او زیر کتلې وینن هغه ټرای کو نو زه او زیر دې بل څوک نشته را سره او بس یونیورسيټي ته راغلی او بس روان یو د خیره هغه فوډ ټرای کو او ډیر خسته فوډ دې څنګه دی کون ډاګ ورته وي کون ډاګ هغه ته بوزو ساسج چیز کیو یو هاي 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 بس دا شی به خورو خو زبه بیف کې خورم لان چیکن کې هغه خوند نه کی نو بس دا دې را خیره روان یو او یونیورسيټي روډ ته بس فیس 3 پول سره یو او بس ور نږدې یو دا خیره او تاسو سره مونږ شیر کو کې دې شي تاسو په خوشی نو پلیز مسج اول زمونږ خوشی چې ټیسټ خي هر سي ټیک وي نو تاسو ته ان شاء الله مونږ وای چې مس ولا ویزیټ وکي او وی خوري ٹیکسی والا ڈیر خطا روان ہے جی ہم آ گئے ایم ایف زیڈ اب اس کی وہ سب کچھ ٹرائی کریں گے انشاءاللہ اسپیشل اگر آ رہا جوڑ کا ماشاء اللہ دا ہے اونر ہے بالکل اللہ دے کامیاب کہوں مرتا دعا گانے کہوں انشاءاللہ پر ٹک ٹاک ته دې چې کوم پلیس دی کنه هغه دی ټاون سره چې کوم دی دا سویټ کریم دی او سوفټویر دی سره ټچ د دې دکان دی دا کار شه دې کدا څنګه تاسو نه پوهیږئ سر دا فلیمینګ دی دا پوټیټو دی دا نوډل دی ډیفرنٹ کوټینګ دی بهر او چټوس لګی دی ما پوټیټو لګی دی ما نوډل نو ټول کې سات بیسټ فلیمینګ دی بیا پوټیټو بیا نوډل بیسټ وایي دی فلینګ کې دا فرق دی کو دی کې کوي کنا سٹارټ نه اینډ پورې صرف چکن دی کو دی کې کوي سٹارټ نه اینډ پورې ما ہاٹ ڈاگ یا بس چیز رہتے او دی کې کوي ہاف پوری چیز دی نا پوری چکن دی دی کې او دی کې چیز کې فرق دی چټو چیز دا موزریلا چیز او دا فل موزریلا دا بیف دی بیف ناٹ اویلیبل دی په خلیه نه فل نو سپیشل چې په کم یو وچ مطلب بس مونږ فرست ټایم ټرای کوو چې بس خو خمشي چې ډېر بهتري دی گو ڈیفرنٹ مطلب یو یو کے ریڈی کا یو بل کے دغا کا یو دا فلیمنگ کا کنا چھ مطلب یو کے خون کم یورا کی کنا غب بیا دغا کو او دیک سی دی رومن نوڈل لے دی نوڈل دم رات خخ کاری بدام کا پیدا یو بو فلیمنگ کم یو بو نوڈل کم بس صحیح فلیمنگ با فل چکن چیز لگ کی کم نوڈل با ہاف کی صحیح صحیح تو دو چیز یو دا یو دا بدام دا کو بدارا بان ٹرائی کا بیسٹ جوڑ کا او ولی نہ جوڑو مہاراجا ماشاءاللہ فریج خود ہی مخه مزیدار ہے خیر ہے خان بالکل ہاں بالکل خدے بس صفائی خیال ساتھ ہے انشاءاللہ خود ہی کامیاب ہے خلے کی گوری نہ گوری غلطی نہ کی نا جاگیر روان دی بالکل بالکل چیز دے ورو یشتہ کیا دا چیز ریپ تے ہاں دا چیڑا چیز دا موزریلا دا ہاں ہاں چیڑا چیز مو مز ریپ پہ پوتنا ہو دی بدن نو دے اس رے دا کمی ہو دے دا موزریلا دے دا موزریلا دا موزریلا چیز دے کہ اگلے کچھ ایفیکٹ ہو کے رہے برابر شی بیا جب اور سرو خرو بس شی اور مزا اوس نه دومره یمی ښکاری چې بس خلی ته کونو سمره یمی وای بچ دومره په مهنت او په مینا دی جوړ کو چې بس زمون به خوخیږي بس تاسو بیا مونږ ته ان شاء الله مونږ وای دا د سې د سې بالکل ځکه اور اسپائسی کیا رہا تھا نا
نورمال دي کولی شي سپایسی نه شو پوره نه خیر دی لګ لګ سپایسی نه نه کنه نه نه شو پوره دی یو سپایسی من سره دی هغه پنو باندې سپایسی دی دا اوسترالو دی دی تاسو په ټاپینګ وغیرہ کې ما سره ګوره دا خپل سبسکرایبرز ډیر امینه کوي چې لکه څه چې کپڑے ما چوما کنه د ایمان سپیشل تپوس کی چې دا چرته علی دا دی خورانه بیا سر کی کوي د خوراکیان او خلک اسیم شو کیان بالکل تاسو وګښ بیا په خامو خبره لیسه به زمانو متاله چې د حیات د ولاګ دی ته ما کنه ما د اکسل د زینو مخ ها کنه چې بداسې دا دی دا شي زراګ بس چې کلم راځي زمانو مرتاری چې د حیات خان بلاګ هم کتلې او دلته راغلی نو بیا به درته ان شاء الله بس خو وی خو هغه نه بهم بس جوړو به درته وي مالو سخ په لګره لا چکم نه دیوالې او د چې دینیم په چکولو چکولو کې والو زول او دا ډیر دی او کړلو سپیسې مورکا صحیح خبره درته کومه کنه ډیر زیات بیسټ وو مست ویزیت کوي مطلب مست ٹرائی کوي خیر دې ایکسپیرینس باندې سې زینا او زما خو خوښ شو لکه لک سپایسی وو کنه سپایسی زکه وو چې مونږ دوا ته ویل چې سپایسی کا ولی چې هغه چیټو میټو بیا چي نو ډیر زیات بیسټ وو لکه ټیسټ یې خو امپرسیو کرم چې یاره مطلب دومره وړو کې ځکه یو دومره خاصه ټیسټ نو مست ٹرائی کوي فور می زما نوم ورته وایي چې پلان کې زما مې ستوډ خیر پیجن یو باندې دا ډیر خلک زیرا سي شین واسکټیا چولیا او سپیری کپڑے وی او موږ سره خدای شتا دومره دغه کو وینا او تاسو نه پیسې نه لم ته ولې نه ولې موږ ولا پزور پیسې ورکې لکه خدای دې وسره خو کې موږ سره خو ډیر خو کړل لکه اونر په خپل لګیا شو کې نور سره سټاف خو برابر وو سټاف کولو خو زموږ د پاره په خپل مطلب ادرې دو جوړې کوراله او زو زیرو چې یاره زلک جوس کوم نو افغان صداقت ته زو غم جوسم ټرای کو غم سپ خیر جیکټ چې کو زما خو بکی دا جیکټ خوښ شو دلته پروت ته ته دا مثلا ته به خسته خای دا یو جیکټ دا رائډ ما سره مخ کې یو خو غروک شو رانه او دا می خوښ شو دا یو جیکټ ټریک اوټ از ګورو کنه چې سکو سنه ایره یو چار میکس هم وته ویلو او یو کله کجورا او بل چې کم دی او زیر ور سره سوپس کی سوپ گرم یخ اوکی ما کنه ما نه بس ته کنه جان ما سر ناشته نه کړی ورمی او ما دا سه پانچي والی دی نو باندې خاري کونډو گو پړو پاره دتا جوړه زخ کار ما جوړه بس سار چې کم دا زما مما چې کم دا مال پانچي تیاری یا و ته سپیشل کوټه ل راځي پانچي را ل راوړي او ایمان زچ تا ته کال کوم زچ تا ته کال کوم تم دغه وې زناستی مو چې اسکم پوښه ګړې بنتا کړه سوچ بند کړه بند کړه خیر مغه نه هر چی روزه مدر پسې چیس کما شیخ اوسه لوري ما ادي ته پته دا شیخ اوس کم چه اوس کم بسکټ راوړي هر سره راوړي زماني خو زما زړه خرابيږي تاسو نو دلته چې رانه مشته کې لری نه نه لری مې دي سکه او مونږ بیم نه دای کړه د مازیګر مونږ کوم د خیره زر زر خو کوم یان دی پکې ورواځو نو نن نه پس په خیره خه غپې شپې لګو پکې پوي شي بس اوپن غپو بس ته نو دا نکیږي بس یا خبرونه جوسه ویډیو جوړا کنه جوس راوړا کنه
مخکیدم جوړ کړی و خا ته پکې فیمس شوې وې ته ګوره چې آرام چک نه وې نو دا دې سره دا دوه نه نه زین اخره مو سره دې بس خو دروازه و چې تا دې سپین کاټن ته دا شیر اواړو لو خو طرف ته ونی سا جی ہمارا چار مکس آ گیا بہت ٹھنڈے والا او دادا وګوره سوپ سره ځان ته کم دی د غمرا غوختې دی کیله کجورا تب ان ڈائریکٹ او ڈائریکٹ خام خواب بس جمع او من پیت دی ځان برابر کو ماریانی زیات شو خام مونز باندې دی کړه مونز به کم ډول دی ګاډی لیټ دو ورځونه کار نه کولو خو غلایټ چې کم دی غته راوته دی بس اوس می ورته دل ته راوستو الگ می نور آن کړه او دا بس وزیدل او مطلب کورز مورز بیٹول د غکړی سوزون یو مطلب گرم شی لائٹ نہ بس خو په ټیم ما یا بل ورس شاپینګ ورس چې ته دغه کو کنه نو زیر وی یو لیټ ته خراب ته ما دا سوي ما د خو اوریجنل لیټونه دي ما دا څنګه خرابې دي شي خو بس هغه مسله دا و چې خپل زینه لاندې راغلیو نو مسل ته پېټرول پمپ کې مونږ ته چودرې ته ما تر ازه چې وی ګورم کلک ور فټ کولی ور فټ پې کما یا به چرته سوچ موچ ختلې نو چا میو که تو اگر پلان دی راغلیو نو بس بیا ډایرکم اغه روټ مې پری خو سیدا رالمه دی خو دی کبوتر چوک سایډ دلته الیکټریشن والا هر سی مې ټولو نه امپورټنت کار دا دی مې اسی په لګې دی لیو بس اور به اغسته را بسې دا بس خدای زر تر زر مون خبر کړو او مون کار وکړو هر شي کوم دی کنه دومره په منډه تلو مې چې اغه درځي لوز کپړې مور کوم او سنورې جوړې وي اغه به مور کولو بس دا سې د ذهن مې وتی دی کنه خو ځانته مخامخې خو بس دا سې بے سوچا کہ وتے ہم کنا چ بالکل را نہ ہیرے شی چ سنگ پشت خری چوک تو اور سید مکر ال تما تے یاد شو چ او ہو اغا جوڑے ور کولن وجہ پائے جو سبا جمعہ کا بس و تم بار نو ٹھیک تا ور بے کما کینی پیر پورز بے ور کو کپیر نو بل اورز بے ور کو یورا اورس خوب اوزو کنا خدا دا شیطانے کار دے جی پکما اورس تا کاری جرا دا شی ور کول دی خوب بس بیا دی اڑو دا کور نہ باہر تک کی گینا او چمدا سی نو بس بیا ب 24 گھنٹے باہر خوشی کو خدا اینی ہاؤ کور ته راغلو د خیره ولاګ نه خونوالی شیر یې کوي سبسکرایب یې کوي او ټول د خپل ځان خیال ساتئ ما ته هم دعاګانې کوي زه باید تاسو ته کوم الله هم کامیاب کړه خوشحاله اوسئ بس سپورټ کوئ مې ښه ډېر ډېر په سټیټس وی لګوئ چې زه د ټولو سټیټس یې ګورم چې د خیره په سټیټس یې زما ولاګ لګولی ټول د خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان.